بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر هغه کې مونږ چې کوم لیکچر او پخ کې وکتلو چې بیفور ډیلیټ ټریګر مونږ سره په مای اس کیو ایل کې څرنګه کار کی. دلته مونږ افټر ډیلیټ ټریګر ګورو. جنرال سینټیکس ټیلیمیټر به ولیکي، کریټ ټریګر افټر. دلته مونږ ولا مینینګفل نامه ورکړله. افټر دا یو کی ورډ دی چې دا مونږ سره د ایونت ټایم وښیي او دا ډیلیټ مونږ سره ایونت آیډنټیفای کوي. په یو ټیبل باندې دا چې کوم کلرز دي دا ټول مونږ سره کی ورډز دي. فور ایچ رو بګین یا به انسرټ انټو ټیبل، مطلب دغه کې مونږ څه وکړو، مونږ د ریکارډ ټریکینګ لپاره دلته د پوسټ چې کومې مونږ سره څه ډیلیشن دی چې مونږ وغواړو په ټریګر باندې ریکارډ سیو کړو، نو هغه لپاره مونږ څه وکړلو، خدا باندې ته پوسټ بیک اپ هم اخیستی شي او ته لاګ فایل هم جنریټ کولی شي. څه مطلب اوسه پورې چې دا کوم مونږ په بیفور باندې کړی و اما لاګ فایل جنریټ کړی و، مطلب دا نه صرف ډیټا وه بلکې چا کړی وه دا پکې انفارمیشن پکې و. فور ایگزامپل په دغه کې زه صرف بیک اپ اخلم دغه ټیبل والا په څه شي باندې چې کله زه ډیلیټ اپریشن وکم چې په ډیلیټ ټیبل کې ما سره چې کوم بیک اپ چا بیک اپ راشي، دلته به زه راشم د خپل چې کومې ما سره د مطلب ډي بي ایم ایس دی، په ډي بي ایم ایس کې به چې د کوم یوزر ټیبل دی د دغه انفارمیشن به زه دا به کاپي کړم د ځانه، ځکه چې بیا لیکل ټایم اخلي. دلته به راشم، دلته زه څه کوم، زه چې کله پوسټ ډیلیشن زه بیک اپ اخلم د څه شي د یوزر ټیبل والا، دلته به زه راشم، دلته به زه څه وکم، په دغه ځای کې مې دا ټیبل پیسټ کړلو، چې پیسټ مې کړلو نو دلته به زه څه وکم، دلته به ولیکم پی او ایست او پوسټ نه بعد مو څه ولیکلو، بیک اپ مو ولیکلو، مطلب دا چې پوسټ ډیلیټ نه بعد موږ سره دا بیک اپ دی. اوس دا یو مینینګفل، اوس په دغه کې چې کوم دا انفارمیشن دی دا پکې ما ختم کړل، زه پکې یوزر آی ډي سیو کم، نیم پکې سیو کم، و دغه نه علاوه پکې نور چې کوم انفارمیشن دي، کوم انفارمیشن پکې دي، جنډر هم پکې شته که نه چې نشته پکې نور، جنډر دی پکې، په جنډر کې موږ سره څه دی میل هغه و که نه کریکټر و، کریکټر 10 او دلته موږ وله ډیفالټ ویلیو څه ورکړی، دغه له موږ ډیفالټ ویلیو سیټ کړی دا میل، او په ایج باندې موږ کنسټنټ لګالی انټیجر دی چې کې که په ایج کې ویلیو دا ګریټر یا ایکول و د 20 نو ایډ یې که نیمه ایډ کوه، دا مونږ څه وکړلو، دا مونږ دلته مونږ سیمیکالن نه کاما هم نه لګولی ځکه دا ایرر ورکوي. نو دا مونږ یو ټیبل همدا څلور فیلډ یې مونږ سره په یوزر ټیبل کې یم که نه، ګوره په یوزر کې یوزر آی ډي ده، یوزر نیم دی، جنډر دی او ایج دی، او بیک اپ هم همدغه دی، دا مونږ د پوسټ ډیلیشن نه بعد دغه ریکارډ بیک اپ صرف اخلو، د دو ځنه مې دا رن کړلو، په رن کېدو دا ټیبل کریټ شولو. اوس به زه دلته واپس راشم، دلته به څه وکړم، دا به زه بیفور نه څه جوړ کړم، دغه نه به زه افټر جوړ کړم، دلته به هم څه کړم، دا بیفور به زه افټر کړم، دلته موږ په کوم ځای کې داسې یو کوو، زه به دا لږ ریفریش کړم، دا چې کوم ټیبل دی دا ټیبل به زه لږ ولا سایز کم کړم چې دلته موږ سره دا ټیبل وښکاري. اوس یوزر دی، یوزر او دلته موږ پوسټ بیک اپ دپاره یو ټیبل کریټ کړو، نو دلته به زه څه وکړم، دا ډیلیټ په ځای باندې به زه ولیکم پوسټ بیک اپ، او په دغه کې زه څه غواړم، دا دوه فیلډ چې کوم دي دا پکې اټومیټیک، مطلب دا پکې مینول دي او دوه پکې اټومیټیک دي، او دلته به ته دا یوزر ختم کړم، دا مې ختم کړلو. نو په تیر کوم مطلب ریکارډ ډیلیټ کیږي د هغه نیم او د هغه ایج راواخله، ورسره یوزر آی ډي او چې کوم مطلب د ټایپ دی، مطلب جنډر دی، اټومیټیک چې په ټیبل کې څه وي دا یو اټومیټیک راواخله جنډر، چې کله جنډر زه ونه لیکم نو دغه کې به جنډر اټومیټیک میل واچل شي، او چې کومه یوزر آی ډي ده نو یوزر آی ډي چې په کوم ټیبل کې دا اوس کوم اویلیبل آی ډي په کار وي هغه آی ډي به ورته اټومیټیک ورکړي. دغه نه مو اوس د نامه مو وله چینج کړله، دغه ځای نه به زه څه کړلو، دا مې رن کړلو، ایګزیکیوټ شوله. دغه نه بعد به زه راشم چېرته د خپل ټیبل له، دلته به زه څه وکړم، زه به ډیلیټ اپریشن وکړم. فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې ډیلیټ فرام، دغه نه بعد مو ولیکلو یوزر ویر یوزر آی ډي، فار ایگزامپل دلته مو ولیکلو چې یوزر آی ډي از ایکول ټو 3، دا 3 نمبر یوزر چې دا ډیلیټ کا، دا ځنه مې رن کړلو، دا ما سره رن شولو، دا به اوس په دوو ټیبلو کې، یو به په ډیلیټ بیک اپ کې وي خو دغه کې به دا انفارمیشن هم ورسره وي چې چا کړی دی، یا موږ د پوسټ بیک اپ والا واغوستو. زه به اول څه وکړم، هغه بل کې خو به الریډي وي، هغه چې موږ کوم په پری باندې موږ ټیسټ کړی و، دلته به زه په د یوزرز انډرسکور دلته به ولیکم چې پوسټ انډرسکور بیک اپ، په دغه باندې به زه دا ویلیو ولیډیټ کړم چې دغه ټیبل ته راغلی که نه راغلی، نو دا یې ما سره دلته څه دی، د دغه بیک اپ اخیستل شوی دی.
اوس که زه دا په یوزر ټیبل کې وګورم فار ایگزامپل دلته زه څه کوم دا ډیټا په یوزر ټیبل کې ګورم نو دا به په یوزر ټیبل کې نه وي سلیکټ سټیریک فرام یوزر مطلب دا چې د یوزر ټیبل نه چې ډیټا ډیلیټ شي دا هغه بیک اپ مونږ په څه شي کې د پوسټ ډیلیشن نه بعد واخستو په یو ټیبل کې او دا به الریډي مو سره چې کوم مونږ دا ټیبل اخسته دی دلته به زه چې د یوزر په سی ولیکم انډرسکور ډیل انډرسکور دلته موږ سره چې په دغه کې به دا ډیټیل هم ورسره دا چا ډیلیټ کړی او څه ټیم ډیلیټ شوی دلته دا روټ ډیلیټ کړی دی په دغه ټیم کې په 959 ورسره 44 سیکنډ دا یو یوزر او دا مطلب دا آی ډي ده او دا موږ سره چې یوزر کوم روټ یوزر دی روټ یوزر دا ډیلیټ کړی دی نو دا موږ سره دوه قسمه موږ د ډیلیټ په اپریشن باندې یو هم په پری باندې وکړو یو هم په پوسټ باندې وکړو په پری کې ورسره موږ هغه انفارمیشن هم اډ کړل چې په کوم ټایم کې کوم یوزر دا ریکارډ ډیلیټ کړلو او په پوسټ کې صرف موږ ریکارډ سیو کړلو که وخت کې انفارمیشن هم په پوسټ کې هم سیو کولای شول او صرف دا انفارمیشن هم سیو کولای شول چې ریکارډ چا ډیلیټ کړی دی همداسې موږ سره دوه ټریګر پاتې شول د هغه دپاره اپډیټ دپاره او بیا به زه تاسو ته وښیم چې که په یوه ټریګر کې زه ملټیپل ټریګر یوز کړم نیسټډ ټریګر نو نیسټډ ټریګر به موږ څرنګه یوز کوو مطلب چې یو ټریګر ډیپینډنټ ټریګر چې کله انټرنل ټریګر ایگزیکیوټ شي سکسیسفولي هغه نه بعد به مو سره ایکسټرنل لکه څرنګه موږ سره نیسټډ لوپ نیسټډ لوپ کې نه لوپ چې کله ختم شي هغه نه بعد کوم اوټر لوپ آرن کیږي سیم کنسپټ موږ سره په دغه کې هم دی بهرحال اب ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې وکړو کوشش هم وکړو چې په دغه کې تھیوریټیکل او پریکټیکل چې کوم څومره کېدای شو ایکسپلین هم کړل اوس خو به پیګو کنه ته مشکله ده اوس هم دا ګوره